اللہ تعالیٰ فرمائے انجام کار بداوی زکد ن قول و پاساس انسانان دری تفکیش دو تفکیش یو آغا چی عقیدے نلری درم آغا چی ظاہر و باطن یو شان یو تا منافق کوئی بلتا مشرک کوئی یو تا منافق کوئی بلتا مشرک کوئی قرآن کریم فرمائے لیغذب اللہ المنافقین والمنافقات انجام کار دارے چلا تالا بازاب کے منافق فرولا والمنافقات منافق خزولا والمشرکین والمشرکات مشرکان فرو مشرک خزولا ویتوب اللہ على المؤمنین والمؤمنات اللہ تعالیٰ برجو کے ومؤمنان فرو مؤمن خزبانے وکان اللہ غفور الرحیم دا اللہ اصل نیچر دا مغفرت او دا رحم دے اللہ تعالیٰ اصل نیچر دی وجہ کلمہ دا کانا ہوئے دا کانا مانا دا نا چھو وہ اللہ تعالیٰ غفور و رحیم دا کانا مانا دا چھو دے دے غفور و رحیم وکان اللہ غفور الرحیم اردو کی ترجمہ کی گی ہے اردو کی ترجمہ کی گی ہے پختون کی ترجمہ کی گی دے پفارسی کی ترجمہ کی گی اس فقی کی ترجمہ کی گی او پنگری کی ترجمہ کی وکان اللہ غفور الرحیم اللہ تعالیٰ بخون کے دے اللہ تعالیٰ میرا بار دے اصل فطرت و اصل طبیعت دا اللہ دا دے چل اللہ تعالیٰ بخنو کی اصل طبیعت دا اللہ تعالیٰ دا دے چل اللہ تعالیٰ رحمو کی خلق باندے دا غذاب تا پڑی من پفل ہو غذاب تا پڑی من پفل ہو ہر کے برماست از ما از کم مصیبت که ما و تا بانه ده خدای طرف نرازی اصل که ما را گفته جا مصیبت بانده پارا ده زمان ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اے دین رات اللہ تعالیٰ فرمائے کم فساد چھے وچے کرا دی یا سمندر کرا دی پروردگار عالم فرمائے داستان دا آمال و انعکاس و ریفلیکشن دی ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اے جنات قرآن کریم فرمائے ما صاب من مصیبت وبما کسبت ایدیکم اللہ تعالیٰ فرمائے تابان کم مصیبت و کم تکلیف چرا غلے دے دابتا دا آمال و ریفلیکس ہوتا پی زان میں لکھو سکے دابتا دا آمال و ریفلیکشن دے دے مصیبت تا پڑے تا پخ پلوائے دے واللہ تعالیٰ فرمائے ویا فوخن کسے دیر کارون دا سے دے کہ اللہ تعالیٰ غفو کی یعنی دباوی کی کلی کداغی مصیبت در بانے ہم راگے لے سابا دے نوازت کے سوے یعنی سا آمال کے سدی باید چستا سر ہر وقت لان دی اس پی در بانے باندی کو اللہ تعالیٰ فرمائے ویا فوخن کسے دے سنیا دے اگنو کوم دلتا دا غفی مانا سلے اگنور سرٹن تنگز آر سو مینی تنگز زدیر سار کارونا اگر تا اگنور کوم نوٹس ان اقلم کدھا ہر یو شے نوٹس موارست خود تبا ار وقت سر با دلان دی اسپی بر ربانے باندی ما صاب من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر اس اللہ تعالیٰ فرمائی ما صاب من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو اس در السلام علیکم بوئی چی بلد اللہ تعالیٰ فرمائی ما صاب من مصیبت اللہ بیزن اللہ اللہ بیزن اللہ ذکا everything is control of God that's in control of Allah سبحانہ وتعالی جت چی سری لکم سزا ورکی پا دالت چی سزا ورکی پا دالت چی نو سزا خود سری زان لپخپلہ ہوتی سکر جرم میں کرے دے سجرے کرے دے جرم میں کرے دے خو final decision has been taken place by the hands of the judge person بے سمجھے کیا پڑھا سکتا بجت پر پلا حوالا ہو سوا نو دا مصیبت تارا ہوں سے زان لے پس پلا لے خوڑی سائر اللہ تعالیٰ کے دلے رسال اللہ لیکن یہ فائن دا ساتھی دا خود ذات تا اللہ تعالیٰ دے ناظرانو قرآن کریم فرمائے لے غضب اللہ المنافقین والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما الله تعالى فرمائے انجام کار دارے کہ خدا بازاب ورکے منافق سڑو منافق خذلا مشرکان سڑو مشرک خذلا ویتوب اللہ علی المومنین والمومنات اللہ تعالیٰ برجو
کئے و مومنان سڑو مومن خضبان لے وکان اللہ غفور الرحیم اللہ تعالیٰ بخون کے اندے اللہ تعالیٰ رحم کو ان کے اندے دا مہربان اے مالک دے دائے اصل طبیعت تے عذاب حارجی ورسی یعنی عذاب دا خیر طبیعت اللہ تعالیٰ رپا مخلوق اسمانو کے دے آغا مخلوق اسما کے دے دا طول تسبیح و سبح اسم ربک العالی اللذی لگ زور سر اللذی خلق فسوا آغا اللہ تعالیٰ چھ مخلوق پیدا کرے فسوا فسواها طول مخلوق پرفیکٹ پیدا کرے دے اس فارس دیا ریسپانسیبیلٹی در کنسان کہ تم را ذمہ داری دا داغی دا پارے دا یہ پرفیکٹ نیچر ور کردے اس عکس کی کم ذمہ داری دا داغو دملا تیر خدا دم را مضبوط پیدا کردے چی پیزس تک منہ پیدا پاسوا چی اگر بیان پکے ہونی دیو من دوئی اگر بیان پکے او دا انسان دے پسر اربوری کر او دبانے دا پاس یو من کردے کہ دا قدم وارس دا بس کردی جیئے نی داغی وجہ دارا چی در چیزی کر سچر اللہ دا سنے جو کرشی دے دو کادا کارو چی دیو جی اللہ تعالی دیو پارا لفظ بیان کو فسوا سبح اسم ربک العالی اللذی خلق فسوا واللذی قدر پادا آغا اللہ تعالی قدر قدر یقدر تقدیر تقدیر یو مانا دا تو اسمیت تقدیر یو مانا دا اس کے لیے تخمینہ لگاؤ اندازہ لگاؤ دا تقدیر جو مانا تو ڈیسائڈ فیصلہ کول دا تقدیر جو مانا دا لمیٹیشن حدود مقرر اللہ دے آغا اللہ تعالی قدر کہ دو حدود مقرر کرے دا ہر مخلوق پا حدا اب یہاں آغا تا گائیڈنس ور کرے دے چھے دا کم فائنل ڈسٹینیشن میں تا تا خور دے چھے ستا دے مداری دا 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 سبین اللہ نے ستا دے مداری نہیں ستا صحیح اس دا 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 تردنی دیوالا ستا دے مداری دا نو کرنگی تا تا لارو برابر دے دیوان آخو استاد مداری نیستا نکر دیوان تا آخو اور وانا سر خوری کند کرد اللہ تعالیٰ فرمائی لیمٹ بھی مقرر کری دار مخلوق دپارا دا استاد مداری را بس در پوری بزی کدی رو راند کیجی بیرا دی غر کیجی ان راند کی نن دنیا کی تحریک روان دے تحریک آزادی نسوان خضی آزادی کئی تو کدر تے خود آزاد کری تحریک آزادی انسان انسانان آزاد کری سمرے آزاد کری انلیمیٹ سمرے آزاد سا حدود اشتا سا لیمیٹ اشتا سا باؤنڈی اشتا سا سرحدات اشتا اللہ ما تیر عجیبہ خبر کرے گا کہ ہو فکر اگر خام او فکر اگر خام تو آزادی افکار انسان کو حیوان بنانے کا طریقہ ان لمیٹڈ آزادی ورکول انسانان ہوتا داوی نہ حیوان جوڑو ان لمیٹڈ آزادی ورکول نوجوانان ہوتا داوی نہ حیوانان جوڑو دی ان لمیٹڈ او غیر محدود آزادی ورکول خود ہوتا داوی نہ خرید جوڑو اب آپ عبد الرحمن سے کیا فرمائے وے چاچے کرے دے دنیا و تاثری دی داغو پس پرتی خوری ری دی اے چھے دے خدایا محبت کری حاغ خلق انزی میں چلے آزادی بابا یہ پل دور کے تعبیر بل کرے دے جو دے خدایا محبت نا دم مادیا تو محبت لگزور سرا لا محدود آزادی سے بے پاراور کے شکل تو خدایی کلے کسے نانی نو بابا فرمائے ہوئے چھے بے خدایا محبت کرے حاغ خلق ناری نئے وار خراو خزی خریدی ناغر انسانانا نا خراو خری جوڑے اللہ تعالیٰ دی مونگا خرن نکی تا سولا میں نوائے او داو کتا سو تب وہ دی مکتہ سر قوتی نہیں کہ دی مکتہ لے بارو ہوتے خراو خری بہو گو رہے خواہ خراو خری آب ہو گو رہے ذکرہ کلے ماسومان دوارا لنا را سرے او سر تو ٹور مورتا نال تا خو خود ہم پدی گرمائے کی بس خدا سے او پٹے دیدے لگو یوے دیدے لگو نو ٹول مکمل طور بر بندی
بس نظام هذا معصومان اغير ما تقولي والداخلت تدخلي خنزير خنزير ويقولي اول شراب والقصيصين وقرمي دي رزيادة كنجي نظور طعام لنا بس دا سندا دلتا كفرين من الايدي دي ساتوسي مثل ما احنا كان لسه زمان سمرگره تا دي نوزار كي دا دي كفرو كاروبار كي دا خلو دي كفرو كاروبار نمات نوزل تقوستو تقوست ما څنګه وی کاروبار مخره ناغو وینډ کی کاروبار بس څه کی مون په خودو کپڑے خرڅو وغوښتل نه خودو هغه اغوستل ما دې تا غو تر کی و یو زمانہ دا او پتر کا زمانہ تاسو به سې کیږي پری هیستوریکل هرا پری هیستوریکل هرا هغه د پتر کا زمانہ د تاریخ نه وړاندې دی دور چې انسان لا سویلایز دو مهذب نو بربند بګرځیدل سبا بربن بدل دے دو رو رو ترقی کی دا کی دا کی دا کپڑے سنات را گئے انسان پرسیدے سے ترقی ہوئے ترقی ورطا ہوئے اس انسان بیا بربن دے دو تروان دے بربن دے دو تخلق ترقی ہوئے سترقی بربن دے دو یعنی بربن دے انسان چے پٹھے دے دا ترقی ہوا اس پٹھ انسان بیا واپس بربن دے دو دا ترقی دا خیرت کا نام جنون رد دیا جنون کا خیرت جو چاہے آپ کا حسن کرش مساج کرے تیرے چاچر قوت پہ بس وہ اغل ٹرمز اور کئی اغل اور کئی اطلاقات اور اصطلاحات کہ اغل سے ترقی ہوئے نمونگا وہ دغا ترقی ہے اور جلی ترقی نظر ہوئے نمونگا وہ دغا تنظر لے اغل بھی بدل پتے دل ترقی ہے نمونگا یقین ترقی دو تغیر بدل ترقی دو نمونگا منگو وہ بربندین کرے رہے جزائن بربند اللہ تعالیٰ من بربند لکی تاستول آمین وارد ناظرین دیو جنہ قرآن کی بطور انعام سے توکے کہ یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا او انسانانو ما تاسو تا پیدا کرے دل لباسا جامع یواری سوآتکم چستا بدل پتا لکب جامع تعبیر و تاریخ سدی شروع تو سانی کی خال جامع ستا رما چکم جامع چولے دا در پیغمبر جامع دا نزور سروائی ندا در پیغمبر جامع ندا یو سری که کوٹ او پینٹا چولے در پیغمبر جامع دا دنیا کی یو جامع متعلق تر پیسلان سکوئی در پیغمبر جامع ہاں او بتا کہ منا و عرفات کے احرام میں سولے از تب یافتا ہنڈر پرسنٹ گلے در پیغمبر جامع دا دلتا حجارت سکلے درس کو نا درس کے ہوتا ہوں وہاں مرتا وہاں دن 100% مند پیغمبر علیہ السلام جانو کی ملبوس جو کہتا 100% ثابت ہوا جی پیغمبر علیہ السلام دغس احرام کیوں دغس دوست بین سے اگر ایسولے ہم دغس احرام کیوں نور دل پاکستان دے مولیان جامعہ دا تو لیسا مولیان دغس جانے سے لیکن جو سرے کو آدیس کیا سوڑی جو سرے رب مولیان اگر ایسا ما پشان پچے والے نا ایک دا اللہ پل تصور دے پچ کی جو سر رومال ہو دے پاس ہی پی آگو اندر ایسا کرے صحیح بار تک دے اس یو شریعت اسلامی صرف دے جامعے تا تا یعنی جامعہ تا مخطط کئی پا دو صفت نبانے یو قد انزلنا علیکم لباسا یواری سواتکم چستا بدن پٹ کی ستا بدن پٹی او جن وریشا ستا بدن ورسر مزین اختارش بدن ورسر دگلی فائی اختارشی معزز کارشی بس ہر آغا جامس رغیبا چی بدن ورسر پٹی او انسان ورسر معزز کاری بدن ورسر پٹی او انسان ورسر معزز کاری نور دیو یہ جامعی متعلق تدانی سیر دازور سے رہی رہا یہ جامعی متعلق دیو جو خلطہ سے امومی حکومت پل الفاظ دا واپس دارتا ویمون غیر سے رہنے کے لئے مسکور سے رہنے دل پس جو ہے دام اس کو سو دو پین شر صرف دام وہی در غلامہ ہے کسو ہاں دو غلامہ انسانی دا نو تو غیر شر علمہ دا جذباتی الفاظ مو ہے کہ نفرہ بندگانو پہلے تولو اور پھر بولو سکے بھی بانی خریدہ ملامت کی گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا یو بدور آگے سہرائی سوک یو سارے چلو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے ہوئے جو دا اللہ پیغم ما تا چلے کہ رسول کوئی وہ استاجی مزاج بالکل بدر شو میں سنگا وی پخوا بچہ صرف میں سلیانا پسی لگ جائے وہ صرف اس مولیانا پسن لگ جائے صحیح میں نے پخوا ہم زمان مولیانا صلی اللہ جیدہ پا دینا ما بورتے کی جذباتی خبر ہو بالکل نہ کوئی صحیح کتنی کل خبر بچے لنبے پہ جان پوئے اگر نباز خلق تکوا نبی کو جان پوئے کہ زکر چو اسنل غلو خریہ سبیر گیا ہوا پس اقلی دین حب آوچے اپنے دے غلو خریہ
نو ما زما همیشه هم دغه دی ول غزول ته بدی معاشره کې ایڈجسٹ کېدم نه خپل سره نه پردوسره نه پردوسره او نه خپل سره چې ما دې دا پردی یو شان دی ونی یو دا خپل بل شان دی ونی دی په خواه پته نشته اوس څه کې نشته په لاهور کې به څلورم نمبر بس وو هغه به ته په عادلخان وي ته ما دا ټول څلورم نمبر بس کې ځینو غواړي دا خپل هم او دا پردي هم خغلا جوړ شوی څه دن نه نو بهر ته ځو قرآن کریم فرمائی یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سواتکم و ریشا ما تاس جامع در کر ما تاس لباس در کر چستا بدن بپتے و ریشا استاد بدن زینت بپی جوڑی گی ادروائز موت میں مر گریا سب دا صاحب یا سیر دیتا ہوں اس میں دیتا ہوں دا صاحب رو جائیں گی جو سیر ما عبر توان چه دازو سوان و دادس شو چه دنیان تجربات و حوادث کی شکل میں دنیان تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں موت ملگریہ زما سمرا دلک جوند ایکسپیرینس یا ما تو سمرا ایونس و حادثات و ٹھوکی بھی نیسو آگا شیدو زی اس پرسکون تاوی جی ملگریہ جوند بک شیدے مرغوریا جان زکا عزیزا چه تلت تلت پاکستان پا ماحول کے دن میں اس کا نظر با دیر لیلے کی گئی نظر با دیر معلوم گئی چه تلت دنیا ہو گئے اس کا نظر تو وسط پیدا کی گئی چه دا دن با سنگ اطلاعی کے او دغا وجہ دا چه مصر اب زمان الماس قہا رحمہم اللہ ولما جا محمد الى الرئی صحیح تاز فقہا لیتی چه تلت امام محمد کیا کرا گئے ایران کا رئی کرا گئے فاستا کذالک اغبیا فتوضا سنسا زمین کو تو بدن ہے آپ ابھی کہتے ہیں نمجور کریں امام محمد ابن عطا سرکمستانس اور سیچویشن بدن یہاں پہ امام محمد رحمت اللہ علیہ ہوئی چیدہ حالات و نزاکت دارے تجھے مسئلہ بارے دا سلام حدیث وقال شافی پھر جدی امام شافی کہ چمیتر تکر اللہ علیہ سے نشاط تا رحمہ اللہ دسو اتفاق نا حسن اتفاق دسو اتفاق دو وجہ امام شافی رحمت اللہ علیہ چکل سبی اکرام کم رہے پیمن کی پسی کی پیمن کی اور یمن دلاغ مدینی منورے کا ایم مالک رحمت اللہ علیہ سر حدیث صدی کر ایم مالک سر حدیث صدی کر اور لار کوفی تا امام محمد رحمت اللہ علیہ رب امام ابو حنیفہ فقہ صدی کر صدی اور دا قلتا روان سر یو سیو سر آتا پاتر امام لیس ابن سعد رحمه اللہ لو امام لکا دے امام ابو حنیفہ یہ غلط وزم جس سے استفادہ کا اغنہ حکم کہ پا کم رز امام شافی رحمت اللہ علیہ لیس ابن سعد والا تلی طور سے لو دا لیس ابن سعد جنازہ سے ہوا خلق جنازہ میں واپس رہا رہا ہے صحیح امام صلی اللہ علیہ دا غزوی طور سے وقیز خدا سے رہا گلے ہم دا سوی اتفاق کے زمان بدبختی دا کہ حضرت الامام سے رہے ملاقات نش حضرت الامام بیٹ باری میں مورتا تھا خوکستائی جگتی زد حضرت الامام مخطوطات بطول مطالعہ کون اگر تو دائی لابریلی را دائی چابی را دائی لابریلی را ترازا چھے دوڑا دا زمان دا کور را دی دا زمان دا پلار لابریلی را دلتے گورا امام شافی رحمت اللہ علی چھلتا آغاز تبیت را لنسر حالات تصوبے دا امام شافی رحمت اللہ علی آل موز پا بحاسر کی سب مسائلوں کے دو قول ہیں فباسل في سب مسائل الشافعي في الدو قول لي وقال الشافعي في القديم وقال الشافعي في الجديد امام شافعي قديم قول كداسي وي جديد قول كداسي وي لدنيا تجربات وحوادث في شكل مير جو كتب مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں قرآن کریم فرمائے سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وهو الغزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون ايمان والو تاسو داس خبر اولي كوي كي اغا كوينا يا كوين خينا ما لا تفعلون ها يا سجد خيل يا سجد استطاعات خيل يا لیکن صرف استطاعتنا سب استطاعت خیلی یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو لم تقولون ما لا تفعلون تاسو داس خبر وائے ولی داس خبر کوئے ولی کی آئے کوئینا آئے کولینا داس الفاظ موئے کی اکار یا کینا یا ایک کولینا ما لا تفعلون او ما لا تستطیعون تفعلون
تو وس نه لري تا کار ونه کو د خپل وس نه زیات پات زمو علیکم اتا ته حدیث کړو چې په رمضان رضی الله تعالی عنہ والے ځان سره یاد ساتي دا پیغمبر حیو حدیث د خیر خزانه ده د پیغمبر پاک حیو حدیث د خیر خزانه ده اوتی ته جوان وغل کلو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خود اس پر خصوصیات کی یہ خصوصیت ذکر کی کہ ماتا اللہ تعالیٰ اس پار پر بھی جواب اغل کریں ذلفون گوہاں کتاب پر کی ذلفون گوہاں سورت والیم ذکر یہ جلدان پر بھی کسی نے پیغمبر در حدیث مقصد کرے صلی اللہ علیہ وسلم معجزانو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا آغا سہرائی سویر آغے وی او دا اللہ پیغمبر ماتر سیس وسیعتو کا دخیر کلمات رتو آیا چیزی پلو سرو تلو خمال لپارا او دنیا کی مدر چاپ سرورتو حضور علیہ السلام و تدری جملے ہوئے او تاسو انسان سرو تلو دا جمن کی انسان کا مرائفہ دا دو جملے جن کے انسان کیا نہ بھائی سو ہوتا وَعَلَيْكَ بِعَاسْ أَمَّا فِي عَيْدِ النَّاسِ اختو کیوں یو ضرب المثل لیو ایک کنڈا دلیور پتا نہ سو مثلا مبال صلی اللہ علیہ وسلم وقت فسادہ ربائی کی دیسے میں دلیور پتا ہوتا نہیں سکی تو نہیں دلیور پتا خلکار اختل منصوبے پر پتا چلے خلکار اختل منصوبے بنا غلے کا بلیاس غما کی اے دن سیون دو کے پیسے رتلار لاشتی ہم پتاؤں دینے کے لیے تیرے بی لاشتی ہم پتاؤں دینے کے لیے تیرے رو لاشتی ہم پتاؤں انسان اختر حمد پتے غلے کا بلیاس غما کی اے دن ناس کہ دا خلق و لاس کے سبی دائی نہ توتو ازدہ ہم کسے پوائن چکتا چلا ماتا ملا رہی جن کی نیزی زبا فلکات بزور کرا زبا فلکات دے امریکنانو کی زمان یو کار خوخ دے اگر اگر پتاو بلکن لکی دا غیب آتیاو کارو بڑاوں پتا لکی لگی ای زان لسکت حس پک دی زامن بھی ہوئی نو دے نو دے اون جاب آئی ہو مائی اون رسپانسیبیلیٹی دے دے زان لخپل کار دے زمان زان لخپل از بدائی دا انو اوتو آجے دا کہ دا غوی اولادم پا دی تمانی چو وی زمان دا پلار خو دور جائزاد دے اور دور بینک بیلنس دے اور دمرے کارخانہ دا ذکر آگر ابھی ونی زامن دی بس مرد تنی جیتی بھی نظر بھی وصیت بھی دیتی وی زمان دا فلانے جائداد دا محکمہ صحت دا فلانے پراپرٹی دا آگیا مدن دا محکمہ تعلیم تا دا فلانے سے دا آر فنل تا یہ تانا ہوتا دا فلانے سے دا رویل فیر دا پارا دا فلانے سے دا رویل فیر دا ماتا دا ذکر کرو اور تو دیر بھی سرو دیر بھی جائداد ہو دا غزی طرح میں اتفاقی ملاقات مالکتا دا فلانسی ساتو لنسو بالکول میں تاس تس ڈیمانڈ کوئی دوں No, that was his money, that was his property, he has to do his own job, what he wishes. And I have offered to offer the other service again. I have nothing to do with the property of my dad. Zamada plan the other service again. Say, I have my own degree on the doctor, I can earn my bread. They have a full doctor, degree, I have a full doctor, I have a full doctor. Say, Adhita Kumunga Nasi Obal Timlahu, Malki Vabudha Gaar Khudai Waligi. دا خدای والی طول از حرام و ناروا که دیل پاروی دا اولاد جون جو روم دا اولاد جون جو روم دا اولاد مولا جون جو روم مردی یا خپل جون جو که خدای در رکتا مزی اخلا اصال وقتی گاڑی که تینا پی خور تا دا انا مطمئنداو که وقت خورا بیا واپس رضا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطوئے کیا لے کبی آس غمہ فی عید الناس چیر خلق الناس کے صدی داغی پتا ہو بانے چیزی چیر خلق الناس کے صدی یعنی جب بل پلاس کے صدی داغی پتا ہو بانے چیزی یہ خزی بل رسول پاک ورطوئے ایاک وطنغا فَإِنَّهُ فَقْرٌ حَاضِرٌ زَانْ دَلَالِتْ نَبَسَّاتَ دَهِرَ سَوْدَ گْرِيدْ نَزَانْ بَسَّاتَ فَإِنَّهُ فَقْرٌ حَاضِرٌ ذکر دا یو دا سو فقر دے و دا سو خواری دا چور وقت بستا لمن پور مخدی کہ یو سرے دری بیشی حیشی دے اس وقت مریدی نہیں گفت قسم خوار دنیا دار را یا قناغت پرکو ندیا خاک گو سادی بابا وی چی چاتر دولتو دو دنیا حرس لگے درے لے نو گفت چشم خوار دنیا دار را یا قناغت پرکو ندیا خاک گو دگا اگستر گیا و پا قناغت بار بچی گی یا بولا قبر پا خور بچی گی یا مقرد مولا قناغت ساتی تو لانین وی دکر قبر خور مانا کلی رہی ہندہ تو دیش شیطر رد کشتا یا قناغت پر او حدیث کی رضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
فيما أوحى الله إلى داود عليه السلام. عزيزانو دا خرص نظام بچه که دا خرص نظام دری چیزی نبی قرآن تینا تعبیر کر تو یو جان لفظ مانده قرآن سے تعبیر کر تو بتا یو جان لفظ مانده تو شو ومن يوقع صح نفسه فأولئك هم المفلحون. الله تعالى ويقول صح نظام بشر تقام لابس والصح ده سيشه this combination of three things. Number one, green. Yes. Number two, exploitation, استغلال. استغلال. Or number three, بخل. يا مالهلينس. بس دي جروس من ازام بس اكسبلتشن اكسبلتشن دي توي چه سره ناروا و روا تنه بود سشه بچان اوتر رو رو سي دي توي استغلال. نمبر دين حرس گرد چه سره مريض نا او نمبر دين بخل چه جد تي بلان ناست دي ور تلاس كينا تلاس كينا او سلا بيرا غر كينا چه سي سي نظر بس بل كل داس اكلاك دواز كفتان اني ولي سي و چه سي اكلاك ازما ده باچا تو غر قريباني جنس دما ده باچا دې وې ته نو نه ځي دا ورته بچا ته پیسې راځه بس لاس دې څل ته ځه په ته پیسې راځه دا ګوډ دی هغه خل دې کوم چې خلاص دې ته په خپل وې نه چې زه دا په نار روانه چې ته ګوډ سره ملاو شي هغه چې په لاس ته نو بچا وي شي هم څه نه بچا وي شي په واه څه نه کنه بس ما لاس دې نو بس څه نه نو قران کریم په اوس ګور نه چې دې وې تر ته به کله شروع کې مې تا نه هو ځکه کوم دې میں رک تو بس دلا پیسے جو مچے اور بینک بیلنس جوڑے. قرآن کریم فرمائے ومن یوقع صح نفسه فأولئک هم المفلحون سوچ دخ پل نفس دا صح نفس دا نیچر مجرور وز اللہ دا دا پس قطرت کی چرتا ان فزور کسی سیر اسراب چی وقت وہ اسی مو فی قلوبه الحجرہ اسراب دیتا ہوئی لکہ دا لوہار اس پر نفور کی کی دی میں تو خوئی کی نبیا ہوگو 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 اس پر نیچر کی وردن نشی لہذا کیا نور دا سے وردن نا کرنگ زکن ہے کئی ماتی بھی زکن ہے شبو بکی نمی دو رہا اگو بتا آنا کنے سے کہ من نے پر اندر ہوئی اشراب اس اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دا بنی اسرائیل نے پزر کی اشراب سے ہو دے عبارت الحجم نکہ دا خرصا دا بخل اشراب دے پزر کی اسر خدای دی معافیو کی دی استاد اصلاح کوشش تو نا اب اصد عبس دے دا دا ندا دا تا فیدینا قرآن کریم فرمائی وحصرت انفس الصح انسان نفس نتا عجر عظیم اللہ تعالیٰ فرمائے کتنی ایک سے نو اس نیکی دغه ته دې ته نو چې کتا تسبیح واغس سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما ته کله کله څوک وي وای دې تسبو باندې چې څه خبرې کین نو تسبیح لري صحیح او چې بیان کین نو بیا هم تسبیح لري صحیح او چې موټر کې روانه نو بیا هم تسبیح لري وی ته په سو ہے نو زه ورته دا زما د سوې دی او خادت دی دا زما د سوې دی او خادت زه ورته مرګره سوچې سګرس کوي نو هغه ته به څه فایده ویلاوي خو د سوې دی بس دا زما د سوې دی سګرټ نه وخرې دا زما د سوې د سګرټ نه ډېر خری بوی خو را نه ځي بد دای دې رحم وکړي ما ته چې په ګاډي کې څوک کېږي سګرټ واله ورته هم شیشه کوله وکړه صحیح انصار واله خو چې دین وه چې دومې ته ووایه خدای په څوک ونه دا شی نه خو بس کوي زمونږ د بیټک په دې فرش باندې تاسو دا شی غورګورئ که نه نو زه هم که ما کوم سړی ولي زه زما وړاندې دا ځاور راغلم په مخ ونته بوم چې دا څه د خیر کار دی نو چې خوله کې اچولې نو خدای دې پوه کړه اوس په دې خښتو د پاس پله غورځې او داسې دیوار سره تمالوک راکړه خیر چې دا خلک بس وړی سکیل کله تهذیب او کل سره به مونږ کله درکو صحیح او څوک په صوفه کې ناست دي صحیح ځان زه ورته هم خدم مرګري جاړم خو بس بالکل خوا کې دې لګېدلی دی خو بیا هم هغه ته دا احساس کېږي دا ما څه ناروا وکړه دا ما څه نه حالانکه په ټوله امریکا او یورپ کې وګرځه دوره زره کاغذ یا د سګرټ ټوټه خو د موټر نه بهر روډ ته وګرځه چې کوم عمل کوي در سره چې د جرمانه کې $2000 بیا به سبحان الله سبحان الله وایي صحیح شو چې $2000 هغه لیټر ان دس کرایم لیټر ان دا صرف بدتهذیبي او بد اخلاقي نه وایي دا جرم دی لکه موږ دا ډېر لوی عظیم ګناه دی هغه لیټر ان دس کرایم کچی تاغت دغه سے غرزے دا کرائم دے معاشرت تبا کے دا معاشرت تبا در سر کے اتشابی دا گن پیلا ہو گئی
نو ما یې بغدا ولم چې د دوغوري سټو ډیر نه خړې مو بخا دا څومره خو بهترین تبرکات ته چې باران وسی دا خو لا کاره کې ما ولله هم دعا ته شي څنګه وګورئ دا ورته دی او دعا ته شي نو دا خو دلونه را سره ما شمانه ایسی دل دیده دل یو خود جنگیزا کارخانه را یاد تخور تر مزدی ده هنگی کارخانه ده که دلی من یه دو رزاید جارس خیلی دیده باچایی را ترا ناغی زر پوری پتی که تخوی او مای گاد او ده پیپل آر لیوی هیر وی خلق دل ده سنگ اوتی نو تام ده اوتی را تول استر جمع نهاری دی او جان اصول پاکتا و ایاکا والعمر الذي تظر منه زانسا تدا خبرنا و دعا حرکتا و دعا کارنا سواغی دا پارا لیتا کنان دیوائی چی ماما افتا سویسا یا ما غلطی کنگا دیو خدا را انکو تم مختی نکی سو چکا دا خبرا و لکی یا دا حرکتا لکی زر سوار پسی وارچی اسلوز نیسا و ایاکا ولا یا زما مقصد دا نه زمو جرمه سمو بیان اور کی بل ازبی دا مسکو شو دی دا وی مسکو شو زما مقصد لی جانو زما مقصد دا چه خلق پی اعتراضی شروع کنا وی زما مقصد دا نه سوی بلا جوی اشتاز دا تو رسی مجی دا انس و لرز دا انس دا وی غیر محضر خلق دی ایتا اخلاقیات نے کوئی دی دا وی انس و لرز او غیر محضر ما مرګری دا د مکرسی لازم را دا لو په یوازې د تمه کې چې دنیا کې دي په دې دنیا کې چې لا پروسه کوم ځای ګورمن سره اختلاف دي او ګورمن دا خبره ته غوږ نه دي دا خبره ته غوږ نه دي نو هغه ورته دښمنه لګي او ما له ول ورته هر بته دا کار خطا لري چې امینبران د تم روان شو الله دې تم څه کوي دا انځه لري دا خو سره پر دې دښمنو ها صحیح او ګو مشرف ګو نو ال فو ایتو یہ پادا دیموکریسی مگر جمہوریت کا جمع دا جمہوریت ویم دیتا صحیح مورتے یہ انسو نبولا چطور پر غوبل سرو کو لے زمان افسد دانو اخبار والا و نسکو سکتا اخبار والا نبولی دا سو خبر ہے کسی سبای بیازان لسرمی کو چھو داما واپس نوستا نما لگا نیتا سو کی لیکن پادا نوزیم بوئی دا قوم و سیتر مفاد کہتے یہ بڑا ہوا تو میرے قوم و سیتر مفاد نبولا بیاشا نرسی دیا و سیتر مفاد صحیح بلا جو مولا راتا ہے ایسا خوشی جب جمعیت نے ادھر خواب ہے نماز سے چور کم گستا منتر شامل ہے تو خیزر ہمارے پانے تو نماز سے کم خواب ہے تو یہ رجی بس دور جات کے خواب ہے نماز من دو قوم مفادو چو بل پالا جن سبا جا بلا سر سمی رازو بیار قوم مفادو چو بل پالا سا موتی زان زمینے ولی زان چلنے دی یہ خواب تو پاس تک گھٹ کیوں نہ رہتا بھی سر چلو لگا یہ زمان خود رو گوائی جی چلو اس طرح پاکا والا میرا اس کے پتے میں کمولیت کے ماولی یہ مولیان لبن زیر ورطا نمارتے تو کافر سے زیادہ دے خود دور ورطی آئی ہے ایسا میں خواہ خبر خدا ہے کہ اسلام میں جب بڑھا کے لانے تو میں فضل رحمان لبن دور ورطا پر دور زیر ورطا استغفر اللہ دا سڑے خود جنت میں لار دوزہ استغفر دے دی خدا سا یہ رجوع اس میں خبر ہے کہ اللہ پس میں نمائی کہ نبی بھی خواہ کیا دے ورطا ہے اختلاف میں سابہ اختلاف کسی بدلیو نہیں لگ دا پس دے اختلاف ما دا پر استاد دې کې لا په دې کې چې کافر انسو خو دې په دې کې خبرې کوم خو دې نه کوي نو ټول نو دې خو باندې دې خبره دا نه کې دغه انګور کوي څه دې باندې نو دې خبره دا خو دې ما ستو سره اختلاف دې نه کوي دې نه مې چې بس دې یو زوی کار نه ته ورو لا تر اوسه نه نه کوم د ذکر کوم زوی لا وتا څو څو مې ستاسو اسلام بس صرف دې دې چې په دې ته ځا په دې کې دا ورته چې کوم یو څه پراسي څه نو اسلام راغی اته دې څه پلاټ نه سره ټول مليان تاسو راځي استغفر الله د دې قوم اسلام الله تعالی به رحم کوي د مليان اسلام نه سره د قوم باندې اسلام شي گر همی مکتب و همی ملا کار تفلان بود خواه حس سادی بابا فخواه ده مولا نسل تکونه ده چکه دغه مولایی دغه مدرسهی دغه ورطر طالبانی دغه خود طالبانو دلغا کده الله تعالی ده مولان ده خیر طلال روی طول آمینو بای لگ زور سره کن طالبان دی طول ده خیر طلال طالبان ما پیر نمبرن تاشت ویلو ما طالبان طول 100% صالح مسلمان آنی طالبان ذکر دی مادی خواهشات نی تنی مادی خواهشات نی دی حرف نی دی لالت نی صحیح و امولیان نو فکر با گوری که مسلمان ها پا جسته ہو کنیز دی تمام بیر یقین بکر سدا سخم مسلمان دیو کنر اللہ تعالی دی بیتو خم مسلمان آنی ذکر چه کم گئے تا مادی خواهشات پا دینی تقاضو غالب شو
نو ما يؤمن اكثر بالله الا وهم مشركون يا فطر لجدا كتاب خريبان فرار في ورطة ما دياتنا كتاب پیغمبر بان فرار في ورطة ما دياتنا او صرف بيوه اتحاد قصاد بنيات صلاح سورة لأسلاح صحابة الورطة منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة دو خد جتل جنگ جمادیات و پاسات پر استحادی خطا والا پسکت بانے بدر حالانکہ صحابہ سے کرو سنا روائے کرو لزور در وصلیق تو کسانو پل استحادی خطا والا چورا علتا غنیمت پاتے سوئے دے آزمون ملگئی اون جنگے دے ستر دی زخنان دی مار کٹائی سے برپور ساکار نتیت سو اوز غریبانان لگیا دی اگر کافرانو مال امرا جمع کئی نزدکن دا مال خدا را جمع کئی حالان جنائے اتحاب رضی اللہ تعالیٰ وسلم خوصوں کے خبر آگوی پتے اسلوب کرے وا تو غنیمت مال کو امیرہ جمع کور سر اللہ تعالیٰ سور اللہ سزا ورکا بلکہ سر سزا ورنک میں دمر زوردار کرے وا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فر رہی دار صحابی رسا ہو منكم من يريد الدنيا فهكم دنيا بدل توفت كثمان لوالي كغرنا جلاكو دي دي ومنكم من يريد الاخرة او ساغو جاتا سيدان شو اغي صرف داخل الفكر ولا قد ولا قد غفا حمتك والا تعالى ما وطاقل خبر ما قلت تطاف حديث الزمن لفان تكون دي وده جماعة دي اغفا كده ما دي اغفا كده تاسا هيسير كسي تبدا وهد تعوى بس خبرك تاسا هيسير كسي ومحيا وصابو تجان بس خبرك رضوان الله عليه مجمعين عزيزان وها خبار دي شستوى يورتا نزولو سي ورتا ايوان تغمبر فخبرهم ورتا كانت سخت خبره نزول سره دا دو خود دور لیا خسارا و شوا چرت یو سره دی داو خود چی اشاره کنم پیغمبر علیه صلات و سلام دغا صحابو تا بجرس کم دادو دی چی اغا دیکھو گر نو کل کل خبر ورطاو کو دب ورکو ذکر اغم سنو و چی برات گوه است نو گورو بی عبدالعبی تا نو گورو بلخوا خبر دتاو رو گورو بلخوا چی دیر دارت پر تلیس نقول بلقى وبراس والأبا سبدي الدرابي فيغنبال صلاة والسلام كان ذات النبي كريم صلى الله عليه وسلم إشارة تنمو النبي ويجي شعرة كتاك والتا النبي راكو سينا دغا جنبا مبالا بس يلا ترى ولا قد عصا عنك فريوي ما تاسو مواسك لا أرسو ميغنور كل لك منذ خبرة خيرة يا رسوع خبرة نقول ما تاسو خبرة غیر تیر اکرا بس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چبتا اشارتن ان داگر ذکر صحابو تنو صلی اللہ علیہ وسلم علیہ مجمعنی بلکہ بعض وقت سنے لے کے موسکل سی جذباتی سی یہ در دیس سوی خبرہ میں ہو رہے دلوا حدیر بیالا مشورہ راکی داگر دخواہی مشورہ منتبہ کلی یہ سر روز مشورہ نہ مشورہ اللہ تعالیٰ او فرمائے کہ نا او پیغمبرہ او پہ خاف وغنہ وشاور ہن سے امر فائزہ آزان کا فتوكل على الله كما بيد ادوايزري كونسلت على غوار لا تكن في المخ يا غوستر بين المشوره يخلي لا تكن في المخ مشوره غوستر او تبين مشوره دركي وتوكل على الله اعتماد في خدا وتشتا تمدسي كم طرف تبدا سمونغو تد امير زين تكران اغفاي الدسي اذا امير زين تكران ذك اختلاف قوي وسوات اختلاف ذك من لو كفاشني لو سو اداب دلادي كدت تيكت ملاوس من جنيت نيو یو زمانہ دا سو جمعیت دا پارا ہمون کو منت مانے خلق پیدا کرو ذکر دا خدای یرا وا مولی آنے سے نمون دورتا دار دین کار دے انتر دین خبر بورا کتاو کرا مفتی مامون صلی اللہ علیہ اغرد بخاری در سر تپری خود اسمبلی تلال مائے یو زلی دا سو خصوصی میں خلق کے ذکر کو یو زلی دی اسمبلی تلال نیماری سے دانی سغلو خلق بخاری تناستم ترمیزی تناستم پیغمبر داوئی پیغمبر علیہ السلام داوئی دے ایمو اربعو مستقر قدار ایمہ بونی قرمت اللہ علیہ دلائل داری شادی سے دلائل داری زوتا با اتمینان و داو سے زندہ باد و مردہ باد و دیست و غول و فلانکی و دیلے و دا نمن و آغا منو دا ویدا سے بکنسوزم چی دانے سے خکارو کو دانے سے خیر کارو کو چی اگر بخاری درس میں پرے خود دلتا رہا ہوئی چی پتر و رضبہ نے اسم لین مدا سے منظور کو چی آنجہانی مرزا غلام احمد قادیانی و داغم منون کی طور کافران و خارج الاسلام اور نیسمی ہے پیغمبر علیہ السلام خوب کیوں کہتو یہ پیغمبر علیہ السلام راتے چی مفتی محمودہ آگل تا چی قاسم علوم چناس دو بخاری درس بانے زمانی جد بچاولے سے درس حالتا حسر زمان خبر خلق تا رسولا چی سنبرائی ترانے زمان دے عزت دفاع لکھا
محترم رو نبات رضی عزب کو رتا سمت کہ قرآن کریم فرمایا ایوہ الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون تاسو داس خبر ورکل کہ قولینا یا قولینسی كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون دار الله بنزبان كبر مقتا مقصد روز او غضب روز او غضب كبر مقتا عند الله ولا مقت الله اكبر من مقتكم انفسكم قیامت پر البانے با کافران زان تبیر غسل چی فرشتی ہونی سی اور دوزخ غار تیرا او رسل دوزخ غار تیرا دی با پا زان بانے غسل خدا دی زمون بیڑا غسل مون چر تر سلی زمون نو جو سی زمون بمدار از نوی جا دی با زان بانے غسل زان تبا خیرے کئی زان لبا سر تکئی فرشتی بورتے والا مقت اللہ اکبر من مقت اتم انفسکم تاسو خوبا زان تم غسل خدا دی تاس تصور غسل را غی پتا خبر توسل لگی تاسو کو بدلان تاسو یې خدای دې زوره غوښنه ما وی پته ورته اوسې دنګ ګرم ځای او رسول پته به تعال ته ولېږي چې دا او څنګه دې با سر کې دا خدای په غوږ او غضب باندې ګرم شوی دی الله دې موږ بچ ساتي ټول امین وایي ما دې لانه قران کریم فرمایي کبر مقتن عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون دا الله په نسبانه دیر یہ دغیز و غضب خبر دا کہ تاس داس خبر کوئے چھ کوئیے نا عملی کوئیے نا یا عملی کولے نسی نو صرف دخل کو دو کے دے پائے لیکن یہ سیسان سے سیب باندراشی نو داسی عجیب قسم خبر شروع کیا آسمان سمکر و نغلا سے اجمکا آسمان میرا جائے سے یو دا چھوائی نو بس دے قوم لخ با دو قوم پا دیور کے کہ دے جاگیر دارو سرمایہ دارو اور دے کارخان دارو دے تاس حکوم تولو خلے اس سیت اخلو چرکان رو باس انو میں چرکان چرو باس اگر خوراک کنی خدا یہ بیخ باس من بانے غول خلے اس آخ بالا ایخی تو غول کنی تو اس من بانے غول کنی خلے کوئی تک بھی اس باتیت کے حالان کے دقل میں اس ظالم نے جدا تادو خلے دین تادو کو کل تاس حکو دتا باور باس قال کر خبردار ہے کہ میرا ولی پنجاب میں سے تباہ کرے تو خود تباہ ہو با کے دگری وان تلاش تو اچو کہ تو بلا کر رہا ہو با کے سارا چیز میں ہم گئے سو تو کہتا ہے خود تباہ ہو با کے پنجاب میں سٹالے مولوی جانو سن کے عقل پکڑا پیدا کی قسم نے پکڑا پڑے بل سوچ سوچ تو بزان نے پڑے پکڑا سوچ کے کہ پکڑے جان نے پڑے سوچ نے تو نوکر بانے پڑے تو کہ جا کے باہر چلا جائے گا یا رہے تلی مغرب بانے کے اس نے ڈراشی میں رہے بہتا ہوا کہ سپیڈا سکھائی قرآن کریم فرمائے قبر مقدم عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون ان اللہ يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص اللہ تعالیٰ آخر دیر خفیج چاہی دا اللہ اللہ رکی جنگ کئی او باقی مضبوط ولاری لکہ دا تانبے دیوال کی جوڑی لکہ مضبوط ولاری لکہ دا تانبے دیوال کی جوڑی اس علیدانو پاتی شو دا چی جنگ کی کل فتح کی گئی کل شکت کی گئی لنبے با دیبانے سوچ کے چو آیا دا جنگ دا پھر سلس سیوا کنورے سہی دو مدا چی دا جنگ پھر سلا جنگ کو انہی بھی تیبے گئے جنگ انہی بھی تیبے گئے انہی بھی تیبے گئے سرکنسانسز دا چی پھر جنگ دا گئے پر لارا حدیث ہے کہ پیغمبر فرمائے کہ لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية ولكن إذا لقيتم فاثبتوا كما قال عليه الصلاة والسلام خدا نے جنگ کرے نہ رہے جنگ تو پڑی مو ہے خدا نے خیر رہا خدا نے مولا خیر رہا کے اللہ مولا ان عافیت رہا کے تو پیغمبر وہی کہا ہے جنگ دے پسر میں داختی مو باسا رہا ورکا ان اللہ يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص اور پس اللہ تعالی دو اقوام ذکر کر کہ اس قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون اني رسول الله اليكم کہ موسى علیہ الصلوۃ والسلام کل اخبر قوم تو کہ زما قوم لم تؤذونني تاسو ما تار کر کوي ولي اس موسى علیہ الصلوۃ والسلام کل اخبر قوم کلو فیزیکل پنشمنٹ ورکړي کلام بدلی شد نو ورکړي خو منتلی به دې تار کر کو دا خبرې به کولی چې غریب په دماغ باندې بوچي
او پتنشن کی آگئے اگر با بند بند پڑا گئے دس دیتے بھی ہوں جانے دس اندر خبر اکل او دار تم ملے تاکر کو دی فیزیکل جراحات سنانے جرحات السناء لحل قيامه ولا يلطامه ما جرح اللسان كتابر دبرك وبدن لزخمك انت باتك تولا قوة فتاك انا چاة تولا قوة قبيك لك وباباك بيني وبتك وفاقنا اغبا غب ما اغزور فتاك ها تاك وفاقك قبيري لكي ما اغبا غب يا بداتو جدا پنسترواتي جول بشي جراحات السنان لهل قيام ولا يلطام ما جرح اللسان قد خود الجب الفاظ و كلمات بان زخم ده علاج نشتا چلی جب کلمات بان احساس زخمی که زد و لو در ده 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 پار ایس لازو مرحن نشتا جنگا با غزابان ہو لگی ده جبیل نلدی ده بندیت نلدی بس مرحن نلدی چه غزابان ده که افاق او یا غزابان ایفرن نوزی چلتا زما د قلب دماغ د امام الغرب ته خبر کړی چې زما سره وکړم د دې مشه پر لاندې په باندې ما ته خلک کوي ما ټول خې نه ما ته ملکه ځکیا ما ته ملکه اسه ان تاسو مستجابو کې یو خیر دعاګار وکړي چې نو ته مستجاب وي چې نو بیا د خیر دعاګار ورته کوم چې خدای د خیر مخبته مو شي د خیر ځکه دا ظلم دا زما ځان سره مې کوي دا د مسلمانو فکر سره کړی دی دا ظلم زما ذات سره نه کوي دا د حضرت شیخولین فکر سره کړی دی دا ظلم زما ذات سره نه کوي دا د حضرت مدنی فکر سره کړی دی ما له تعالی خدای خیر دې دی مخدا خیر دې صحیح کړی دی صحیح بدارتو بیر جراحات السنان لحل قیام ولا يلطام ما جرح اللسان قرآن کریم فرمائیو اسال موسیٰ لقوم يا قوم لم توزونني وقد تعلمون اني رسول الله اليكم يا زمان قوم تاسو ما دماغي وزيني طور ولي تارتر قوي لم توزونني لما توزونني إذان نفسيا لما توزونني إذان نفسيا دا نفسي تكليف ما تولي راكوي دا ما نفساني أذيات ولي راكوي وقد تعلمون اني رسول الله اليكم حالانکه تاسو معلومه ده چې زه الله پیغمبر مو تاسو ته رالېږم اوس یو سړی جاهلي چې تا نه پېژني یو سړی ناپوه وي نه پوهه په خبره باندې کاهې څه خبر وکړي نو سړی وایي صحیح خو جهل عذر دی جهل عذر دی خو یو سړی پوه وي خو کنسپرېټ وي سازشي وي او دا وایي چې نه خو ټارچر کوی بهدی انا ده حیات په څنګه هغه په سره یو ځای تناکه باندې چې کوي موسی علیه السلام خپل قوم ته دغه په دې کوی چې یو ځای کې نه دی ایا کار د کوم رساله ده یا تعلم ان رسول الله الیکم بیا که تر ته ویجی د اسمانې کو ته باس زکه دی وای غریب دې رد مرګ ته نه و خدای ته راځي نه یاري دنه خاموش غوندې مې راځه نه شیطان دې کړو دې خدای وقد تعلم اني رسول الله اليكم قال انك تاس تمعلم على جزد الله پیغمبر و تاس تیرا لے گلے فلما زاغو کچی داغی ذہن خبر قبول نکت اور نی قبلولا زاغو مانا زیر پانا لگنے سے کرو گے زیر غلطی تلو کوئی جوانی تا ماشاءاللہ ملین خدی فلما زاغوا شكل دوي كاغسو عملا ازاغ الله قلوبهم الله تعالى كاغسو دوي زونا فد اليهود الله تعالى زونا كاغسو دي مجارك لما اخذين دي دانستان فجزان لنا كلا كلا ما تغال في فكرة نتو كدا دو مرسان نو تبوستل كلا مسلمانان يهود سر نفرت ساتي دور تنبر بيه زمون يهود سر نفرت نده بلکہ انہوں کو محنت کا وغل کے ذکر چھے بیسکلی بنوسا ابراہیم علیہ السلام دین زیاد دی والا سوک یہود کے اور نہیں دے ابراہیم ملت حاملان دی نظموں نے خبر رہی تر زیادہ اپنی کے بگتا صحیح نویندہ دا مسلمان زورتن بلگی زمونگا مخالفت یہود سر نرے زمونگا مخالفت دا انسان سر دے بیس اور سہیونی تحریف دا زمونگا مخالفت دے جاد شرکو نگا صحیح اور بکیس مطانا زائن تحریف یہودیت کا سپورٹ کیا
فلما باغوا أزاغ الله قلوبهم وباتانا بيواري أنا أول قدر كما زاين زنبالي وسيبتن مكبري يذكرني فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم شكرا دي كاغسوا الله تعالى بديزنا كاغكر والله لا يعد القوم الفاسقين الله تعالى بدماش كونتا كلهم هداية نوكي بدماش كونتا ذكر هداية على رجاطة ملاوية جاكة هداية انابت ممي ما تاستا اصول قصير كويلو شه هداية او زلال دري وعلى دري مراتب جوالا دري مراتب دي نمبر ون هداية بكلا ملاوية ابتداء شروكي لدى انابت ابتداء شروكي وياتي اليه ميونيب جاكي ميلان بي انكلاين بي ديتا كيرا زده قائد شمو ماتر سرخير لان معلومة شي نو انابت دا استارت بي جو هذا هدايات لأن ترى توفيق وركي دين قبول لا إله إلا الله محمد رسول الله أو كذي دين سر كميت الفرديسي ندري ما تبي استقامت أكيد استقامت بلا شيء كمادي بلا فلا مكتبي فلا أفضل أو بين ابتداء جهالته ابتداء جهالة خبر ما يكون يجينا ودي جهالة تطور كل شيء سرديسي ندري ما ترى أكيد سدوا هنا نبدأ بلتبع الله عليها بكفرهم ودعوا مرتبانا ختم بجبارية إذا سليت زبان السيل أولا جلك أبو جهل أو أبو لحب قصنا بعد خير خبر أورينا ابتداء جهلت نمبر دين زد وعناد أو دعوا مرتبة ختم الجبارية ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وصيادة سيل لكو عينته ولا فقل ذكر فلتبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنوا الله قليلا الله تعالى فرمي دا سين ذخي واتين لكم فكي وصلي صديقي أبنكم خبري روزو تياه ارمي يقول بالوزور بسيور وربنكم جتاتا وشخير ذبنا رب نطبق على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنون حتى يروا العذاب الأليم أقول لها يكون فاسق يأتي في دراسة الفتح الكوري بعد ذلك قرآن الكريم فرمائي وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ عيسى ابن مريم وابن إسرائيل تجد الله پیغمبر الله تاستر علي قلم مصدقا لما بين يدي من التوراة ما سنوي شيء نظر أوليه ما سنوي شيء نظر ذكر فانكم أبنكم وريفايكم آغا بيش خبجك التوراة موسى لطاعت إسرائيل تاستر أوليه نو کو اسما سمے سے راوی تتا سو وچ مولا وا دیسو اسو مولا وا دیسو دو وی مولا دا سو خبر نہ دیتا دو وی مولا تتا خلق و فطرت اہم شے پر دی سو فطری دی جہالت او سو فطری سیاسی سو فطری دی جہالت او سو فطری دیتیا شیخ محمد ابن راہ رحمۃ اللہ علیہ بن فطوا سچ اسی فطوا سچ دا سياسي فتوى شكرا شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله دا غب من هذه التحريك مذهبينه دا غب من هذه التحريك سياسيه دا غب من هذه التحريك سياسيه دا برطانوي سامران خلاف التحريك شورو كره صحيح ودا بد قسمتانا دا غب السعودية غب دا دنيا فداس الشركيات واختبر كبنجاب وخين بل كده دي من جات لاندي لگا پنجاب وخين دي من جاري جبابا فك کرده وفك کرده جبابا سيو كو على بطي مال بابا سرطوالا او دسیع مالا لاکار لہذا فسرین بین الشیخ ورسرت تحریف توحید مچلو تحریف توحید مچلو اس لازمی خبر ہے جسے سر مرگتیا سے بچا کورا لہذا انگریز تحریف پیدا کرے دو سری خبر ہے دو سری عقیدہ کا بڑا بڑا وکہ دے گورا بابا گار نمی دے اولیاء نمی دے بزرگان نمی دے فلان نمی فلان نمی تحریف کی بھی واحدیت کے خود آتا اندر سے کہتے ہیں تو پتا ہے درگرے کے یو امام استاد نے ہندو دو خودا نور کے لکھا رہے استاد تھا تو خودا جاتے سو اچھا اگر قرض واپس کے نا صحیح نا رو تیسا ملا کے وینا دیر میں شمبر کو لیا اگر جمعے پر حضور دا ہندو آبی چھو ہندو سے دا وحابی سے ہوئے یو ددی وحابی نے خودا رستل نا روا دی پسر کے سون دبان نے خرسون نا روا دی وی کلی چاہ پٹی تا دیر خورن رضی آگونن نا روا دی مڑا پہ ہندو تو خدا ہمت والا تنگ ہے سوال کیا پٹی تر وان دو ہے پٹی ہوتے ہو پسے وہ ابھی ان دنوں پٹی کے ہول نکلے
دی تو ابھی سے اگر خدا سو کم سو دان نہ کچھ بھی خلق نہ ہو تو نہ پری دی چاہتے ہو استاد جی میں کرے مثلا کہ وہ تو ابھی سے تم کرا تو ہے جو تر تر سپیتی ہے کہ دان کر جو کسان کا استاد بنر یہ کو تو معافی ہو والا جو اس تو قرضے اور تماس کا اور تو مستقبل کے حق میں مستحق ہے وہ رہا یہ تو کہ جی میں لگا جائے گی يعني الدخل كنت نظرك ينتبه لأبط لأنه لك الله يعني المراجب يعني سنصر صلى الله عليه وسلم لذلك قاميسا سامراجيات كلا مسلمانان كار كول غالي ازدر مثلا كتبه لذلك دام مثلا ازدرت مني سيئة دي بدر بنده دي بدر بريليا دي اغا علي حديث دي اغا علي حدث دي على حديث الإمام داود الظاهري على حديث حافظ ابن حزم رحمه الله على حديث سيد على ما شوكاني على ما شوكاني قطع على حديث دي فاضح على حديث ما شاهد طور تجي على حديث رحمه ذلك فجرابه مصدق وجاب من منك سيد ابن منك نبعه فجرابه مصدق نتی دی اللہ اذا کان خسینین قال بطاک خسینین یجاوز ایمان صلی اللہ علیہ وسلم بانے پر ایمان صلی اللہ علیہ وسلم قرآن تلو جو ان فتل آخری امرکی اجل پاس دون ہو گئی او دس بے نشو کولے نتی او دس بے اوکو خبیر اسو انجلے نجو ربو بانے میں سے شروع کرے اللہ اذا کان خسینین لگے غٹی راولے چیو بنے جسر غٹی راولے چیو بنے جسر پیر بائیبانے سے روکا ایمان شروع کرا میرا جہت اللہ ما قاله ابو یوسف محمد ذكر الإمام أبو يوسف قال الإمام أحمد دمشق لما ذهبوا في سيارابون قال النصر جائز ده الإمام أبو يوسف رحمة الله عليه رجعت إلى ما قاله أبو يوسف ومحمد دام ده إمام سيد عزمته بطلو شاقردان التالي تريدي وطلع لذا مجبورة حالك بطلو شاقردان قال دام فتوى لكم شيء إمام محمد أو إمام أبو يوسف قال ما تزعوز الزم محكم ده من ده خلقه في فقك عمق بناتي سهمت فداك جنجوة الكسر الفقة وين جدت جنجوة الطور الكسر كي تدر الطور لجي دا امان دا خبر ودك دي دا امان دا خبر او كناس ستكون نيمو لا نقو بس كنت انا مسؤول دبو عطاس جوية لاغلو دا ما ابو حنيفة رحمة الله عليه سداء وين دا خبر دي حديث مخالف دي تبوا واكي دا ما ابو حنيفة حسوك جمراني لسورة ذكا دا خبر حديث دي دغلی حدیث ته اور دې حدیث مې وړي پر رسول الله مخالفت کړې ده نو ته ورته مګلې کینې د دې حدیث مقابله کې مخه لري نه زیات کوي حدیث صحیح په تنوع سره خبره کوي بیا دغه په معنی یو ډول خبره کوي چې ته په کته کوي چې په دې حدیث باندې د دې ټول خلکو نه زیات کوي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي چې ما کوي ځان ته امر کوي او دغه کوي تقابل اجان تقابل مذاهب باندې خبره ده بلکې مې ذکر وکړ چې ما د امام رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد پیغمبر نشته دمر ساتو سره بعد پیغمبر نیتا ما د صحابانو را په دې خو کې د پیغمبر راته امکان ما به ما ګونی کوم ان ایمان نه ورسې ما د ما د دې کلی په مذهب باندې دمر په خلاص دې ده چې دې سړي استدلال دمر زیات مضبوطی پار څنګه چې شی باندې چې سره وخت قش قش کې خدای ته دا کوم نه کې تعالی خدای کوم ذهن ده کوم فوز استا هر یو حدیث ته هر یو څنګه اته حدیثانه بہت ادب قال كريم فرمائي وإسقال غيس بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد زمان بعد بيغمبر روالي من أحمد صلى الله عليه وسلم فلما جاءهم بالبينات شكرا دا پیغمبر راغي او دا بينات معنا نموجودات دي نآيات دي نأحكام دي او علامات دي ستورات من جيل خدري فلما جاءهم بالبينات along with the symbols being expressed in Torah and in Jesus استجب اكبر تسوي فلما جاءهم when he came along with the symbols being mentioned there in Torah and in Jesus چکل دا پیغمبر راغے فرد آگے علامات و نشانو چکم تورات و انجیل ذکر کرنے فلما جاؤں بالبینات چکل راغے دے دے تسرد آگا نشانو چکم تورات و انجیل ذکر کرنے تاجو حادا سخر مبین دیوی دا جادو دے دا پلین واضح جادو دے یا پکا جادو چور دیوی ستوئے سخر مبین مانا پکا جادو دا پوخ جادو دے
قرآن کریم فرمائے ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا وهو يدعى الى الاسلام دغره تورات اور انجیل ملایان په حقیقت باندې خبر چکه سندل موجود علامات موجود عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ کو تربیہ حضرت لگے وکنت اعرف له من معرفتی لابنی وکنت اعرف له من معرفتی لابنی وخلاق ویتی یہود و نصارا یعنی دوی ملیان محمد رسول اللہ بات صحیح پی جنی لکسن کی اپلاس پل زوی پی جنی عبداللہ بن سلام وی مائد چکل وقت ابو یوب انصاری کو قرار وی زما پی جنگری تو محمد رسول اللہ در پر پر حیثیت دے پیغمبر دا زیادت مضبوط ہے زما دے پی جنگلان اس پر حقیقی جوی دے پارا لکہ آنے گئی کہ پر حقیقی زوی خجز وی گران پر دی بنیان سے دا مور ماز را نکاح شوئے دے ادر وائز ولا ادری ما تفعل النساء کلی ما تو پتہ نہیں تے خود سے کئی چھوٹو والکور ہنے نا نا آر پکور تے ولا ادري ما تفعل النساء اكو سيد نکاح کو شرع ہے تو وائن چه ما جویرے تو دا پیغمبر پہچان صلی اللہ علیہ وسلم دا کو دا تورات او دین جیب تعلیمات او داری دا سمبل او دا علامات او کشن دا چه چه دا شبیز انکان نو قرآن کریم فرمائے ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى الى الاسلام لفوق اسلام تبلشي او دي الله بعد دروج وريبنا الظالم سوق والله لا يهدي القوم الظالمين الله تعالى داس الظالم قوم تهدايه